مور جبه سره د مینې اظهار کوي او هغه هم لکه دغه باندې د زوفي نو دا اقوام متحده چې کومه ده نو دا یوشتمه فروری چې کومه ده دا مورانو جبه او ورک وټاکله اوس خبره دا ده چې موږ هم په ولس کې چې زمونږ جبه چې کومه ده په دې وطن کې چې کوم ده نو د ډیر نور وزول سره مخته وجه دا چې دا سټیټ چې کوم کله په وجود کې راغی نو دې ځان سره خلق دلته رالل اوس که تاسو وګورئ دا اردو ژبه چې کومه ده دا نه پنجابیانو ژبه وه نه سندیانو ژبه وه نه بلوچانو ژبه وه نه پښتنو ژبه وه نه بلوچو ژبه وه نه سرایکیانو ژبه وه دې چې دا کله خل ځان سره دا ژبه راړه نو دا ژبه ردی ده په دې خلکو مسلط کړه د دې په مقابله کې چې کله هندوستان کې آئین جوړېده نو هغه شپاړس ژبې خپلې قومي ژبه کړې خو دلته چې کله آئین جوړېده یا دلته غاصبان راتلل نو هغه هم په دې یوه ژبه نو دلته کې دې یو مصنوعي قوم جوړ د پاکستان په نوم باندې دا وی چې دا وړې ژبې به موږ ختمو د دې وړو قومونو ثقافت او دا کلتور او دا هر څه به موږ ختمو موږ به دا په پریشر کوو کې کله خلک واچو یو قوم به ترې را جوړ کړو نو اوس که چېرې دلته تاسو ذاکر رو یو خبره وکړه چې موږ پرې ژبه کې د نورو ژبو ټکي استعمالو موږ دلته په یو سانچه کې تللي شوي موږ نه دا خپله ژبه ترولې شوې ده اوس زموږ په تاسو وګورئ په سرکاري اسکولونو کې که تاړو پښتو کې که په پرایویټ اسکولونو کې پښتون وي نو دا به څنګه سرته رسي او دا کار صرف ادبي تنظیم شاعرانو دومره قدرې کار کړی دی چې د پښتو ژبې په دې وجود کې سا اچولې ده دا مرګ ته نه را پرېښود خو دا به را ژوندی کېږي اله چې سټیټ دا فیصله وکړي او موږ او تاسو ټول را پاسو دا خپل حق په جار په دې وطن کې غواړو دا موږ په سیاسي لار غواړو دا موږ په جمهوري لار غواړو موږ وایو چې باید زموږ مور ژبه ده دا زرګونو کالو په دې کې زموږ د زرګونو کالو تجربې زموږ هیلم زموږ ادب په دې کې پروت دی موږ دا ژبه ضایع کېږو نه ورته بل څه خبره کوله کوم د ژبو دا اهمیت هم ورور به یو بل شان اوس ګوګل یو دوره غوندې آله جوړه کړې ده او به تا په دې غوږ کې ښي پای کې دوه شپې د ژبې دي په راتلونکي یو کال پس به د نړۍ هر یو انسان د دنیا په هره ژبه پوهېږي تا به هغه په غوږ کېږي او که دا رور په هر ژبه کې که ته په هر ژبه کې خبره کوې ملواري سره خبرې کوي هر ژبې وه جاپاني سره خبرې کوي چینی سره خبرې کوي خو تا ته به هغه ستا په خپله مورنۍ ژبه کې ټرانسفر کېږي یو کال پس زه تاسو ته دا په دې ځای کې زما خبرې یاد ساتي چې دا به نه چې زه د دنیا په دې ژبه نه پوهېږم ته به دنیا په هره ژبه پوهېږي ویلی به نه شي خو که تا سره بېڅو خبرې کوي ته به پرې پوهېږي خو پرون یو ډېره لویه د بدقسمتۍ خبره په دې هېواد کې بله شوې ده په کار ستاسو کتون کې هغه دا چې د پاکستان سینټ ایوان بالا دلته کې چینی ژبه چې کوم نه د دې وطن یو سرکاري ژبه کړې ده سرکاري ژبه سره چې سرکار پکې خبره کوي خو د کون جوړ وکړه اوس خبره دا غواړي په موږ دا تجربه وکړو چې انګریزي زده کوي اوس را باندې دا تجربه کوي چې چینی زده کوي په دې سینټ کې یو کال نه یو ویل په التوا کې پروت دی چې د مورنو ژبو له تاسو د دې هغه جایز حیثیت ورکوي زه خو دا نه مې چې زه که غور په خپله ژبه مین یم زه د پنجابي لپاره هم دغه مورنۍ ژبې حق غواړم زه د سندي لپاره هم کله چې دلته کې تیر حکومت و هغه وی دا تعلیم په مورنۍ ژبه کې کوي دا نه ویلي چې دا په پښتو کې کوي دې کې ډېر فرق دی هغه مونږ انکوم زما خپله ژبه ده زما دې وطن د دې خاورې ده په هغې د هغې دب د هغې هر څه سره زه مینه لرم که پنجابي ده په پنجابۍ کې دوره ښه پوټړي ده که تاسو وګورئ زه پنجابۍ ژبې سره مینه لرم نو موږ دغه ټولو ژبو لپاره حق غواړو اوس دلته پرون په سینټ کې چې راکم بل پاس شوی دی اوس به زموږ بچي لګي نو چینی ژبه به زده کوي انګریزي به زده کوي چینی به زده کوي تاسو د ایرانیانو غلامان پاتې شوي د هغې ژبه را باندې 1500 کاله زده کوله بیا د عربو چې کوم دی نو دین ځان لیو شیر او د هغې ذهني غلامي ځان لیو شیر بیا را باندې د هغې ژبه مسلط کړه بیا سل کاله د انګریزانو غلامان پاتې شوي نو زموږ بچو ته مې که ترقي کوئ نو تاسو انګریزي زده کوي په دنیا کې دا چین چې اوس نن سوپر طاقت دی خو په چین کو شلو کسو له انګریزي نه ورځي زمونږ بچی دلته کې ځي اولته کې میډیکل کوي یو کال په ژبه زده کول کوي ته خپل کام را پاسو تا ټول عمر دلته تر وړو قومونو ژبو ته سپک کتلي دي د هغې شاعرانو له د هغې دیبانو له هغې له دا څه چلی چې د شپږ کروړ خلکو په دې کوس وطن کې یو ټلویژن چینل نشته که په ټلویژن چینل کې کم خلک ناست دي هغه لکه زما په شان نه اهله خلک دي هغې له په خپله ژبه نه ورځي نو اولس په دې څه ژبه زده کړي نو زه دا خبره کوم چې د دې هر څه ذمہ دار چې کوم دی دا حکمرانان دي په کار ده چې موږ په جمهوري سیاسي طریقې سره د خپلې مطالبې د هغوی نه وکړو او دا پرون چې کوم کار شوی دی موږ د دې مذمت کوو موږ وایو چې چینیان زموږ وروڼه دي سره زموږ اقتصادي اړیکې دي موږ غواړو چې زموږ د هیواد په مخ کې لاړ شي خو د دې مطلب قطعاً دا نه دی چې ګنې دا د ایسټ انډین کمپنۍ یو شکل اختیار کړي دلته کې او موږ په یو بل ذهني غلامۍ کې موږ د دنیا ټولو ژبو ته د دنیا ټولو قومونو ته احترام لرو خو خپله مور ژبه مو دا په هر چا باندې بالا کر لرو زه خو دا وایم چې نزار صاحب التیم تاسو لګیا یې په اماراتو کې دغه د دې ژبې لپاره پروګرامونه کوي پښتانه راجمه کوي او هغوی له فنکشنونه یا ردي ده نه که کوم سنګرانه یا اداکاران در شي هغوی سره هم ستاسو انټرویو وي که کرکټران در شي هغوی سره هم ستاسو انټرویو وي زمونږ د پروګرامونه تاسو الته ګورئ
مونږ جمعه په جمعه کې نو خلکو سره کله یو ټاپی کې کله بل ټاپی کې ته موضوع په هغه خبره کوو غوښنه خلکو سره نن هم د دنیا ټول دنیا تا ګوري په غلب کې بلا خلک ناشته په یورپ کې بلا خلک ناشته دا وخت هغه اوري او تر ټاپی بلته ډېرې خولې خولې کې وایم چې نن د ژبو ورځ ده په دې مورنو ژبو ورځ متعلق څه ټاپمه په وایي دې سره ډېر خلک دې ګوري څه پیغام ورکول غواړي چې څنګه پرمختګ کېدی شي یاره چې لکه